زایان پرایم ټول جهان نه زوړګې زایان پرایم ټول جهان نه ته دیګه کا واه ګم شاعر دی خان پټ شاعر پادشي قید اعظم بابا او یو غړې ده یو هغه ده دا چې دی نو دا 1947 ماډل دی واو چیک کنه لکه نن سبا چې لگژری اور دا رول ګاډي چې کوم دی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زین استاذ رور صاد الرحمن استاذ سلاسی یوم بینی ویلا کی زما خواتا مستر زین خان رنلے میناول دشیر ڈالے کے شابا حالات لیے کا چشمہ رت لیے کا بنا تا لیے کا چشمہ رت لیے کا دانا میناول پر پینتے دانا میناول دا پارا شیر دن دے غلط ہوئی دا میناول دا پارا پینتے او ابل سو ابل شیر جتا کمیلو کمیو اغه پرون چې دی ویلو کوم یو اسی زوړکه زایان زوړکه زایان پرې ماغه زوړکه زایان پرې ټول جهان نه زوړکه زایان پرې ټول جهان نه ته دیګه کا واه ګم شاعر دی خان پټ شاعر پادشي دی غنی خان بابا والله مقبره او رحمان بابا دی دا اوس په کلاس کې زه او بکر بایک باندې زو کوم چې جنا مزار دی قید اعظم مزار چې کوم دی هغه د بزو او استاد سره باندې هغه ویزټ کوو ان شاء الله زو فیملی ډے نو نو د نه بزو هغه فیملی ډے چې بیا ګورو چې مخې ته چرته زو سکو واپس راځو یا بل پارک ته زو سکو نو یو استاد سره شیر کوو چینل تاسو نه وی سبسکرایبر نو هغه سبسکرایب کړئ لایک کمنټ شیر لا یې نه کړئ او راځي مخې ته سره ویلا کې انجوای کړئ موٹر سائیکل جو پارک کو اوز ٹکٹ پر آلو گور جی فیم لڑے دے او کنا دے ٹکٹ نہ میلاو شو فیم لڑے نو اخوا ٹکٹ رے میلاو شو اس دوسری دن دا اس دا دن دا ہر سر خیم انشاءاللہ مزار دا راور سیدو او مسئلہ دار چ دن دا نفری دی پتن لگی والله علم صحیح صاحب دے او دن دا اجازت نو کے دن دا او اخوا د دې کم سامان چې قید اعظم بابا کم سامان کټ او پیزار او نو قبر نو سم نه اغا بلچا قبر دا بلچا قبر نه دې پته نشتی او وګورو کاغی دی فریدی نو زوبا سوسر وګا اغا ویلا ګم شیر کو کاغذی نو دې جزو ما کې دم سره غزه وګورای قید اعظم بابا او یو غړی دا یو اغه دی دا چې دی نو دا 1947 ماڈل لے واو دای واس کم آفس چی وو باغی وکی ناس تو کرسی وغیرہ دیدا دای واس ٹول دا قالین دے کمرے دا پوری الماری او دا کی کہ ٹول دا حساب کتاب اما سر مخیل لے بھائی کہ پاکستان آزادی دا کاغذ نہ برادری بدی کی لیکن لیتا سو بیا دا فڑاو کی جانا بس دا ٹول تصویران بکی لگی دل دی بدی کی او بدی کی با خطون علی گل دام دے گا نا خطوالا بس دا ٹول خطون علی دا بارم خطون افرادری او دی کی با لاندی بے خلق تبی غمون علی گل بس دا قید اعظم ما غونډه کمره ده غونډه کمره بس سنگار میز ارماری او کټ ها او دغه همسا او پیزاروم پراته ویلتا ها ګلاس دوم پروت دی او بس دا غفوري نور پیزارونه چې کوم دا غم دي دا چې کوم دا هکای او هکای دا کنه هکای او دا نور کوم د لوبو سامان شه او دا بیا غو پروت دا بیا غو ګولی پر دی دي ها او بس دا غوی دی دا بیا کو ټوپک تورا وغیرہ دا ون پراته دي نو مونږ په کلی قائد اعظم صحیح نخ کاری بدی کی بہرحال دا خنجر او آغا پوری کالتوس ہاں دا پرادی او وز دا چی کم دی دا ٹول خوراک لوخی چی کم دی آغا دی او ایٹنگ روم
او اوس دیګه به خوراک مراکو او کوم چې زما سره مخاله پاکستان به سری شي نه غو دي کورسو کې شي دي لا دیګه پاکستان کوي مشهور شي دي نه غو دي شي دي او دا غا دفتر دی او دا به کې د منځري سرمند منځري خان زما سره مخاله دغه پاکستان بازارونو کې چې راشه او دغه پوری خوراک دا کوم ګلاسونه چې دا خوراک لوخي پلوټونه او غیره دغه دي ها او بس دا به کیوم یو اوبس ټایپ دی ها اوبس ټایپ کینه او به دا ګشتل باندې به کې به کیناستو بس یو با دا سامان دا سخري یار دا سړي هم دا میډل میډل یې کنه دا میډل او وزانو خو موږ به یونسا اخو سامان دي ها دا شو وی سامان مطلب تحفی دا چې کوم دا تحفی دي سي دا غري ام تحفه دا تحفه دا چې کومونه دا پایزار بوټه موټه نو وغیرہ دی خو دا لانکوټي دا هم لانکوټه دا چترې امبريلا بل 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 بس بدی کے بیلٹ بیلٹ نہ ہاں دا ٹایا نہیں ہاں ہاں دا دا کے وقت سکی دی روپے کی مچھلی داغ دی ہاں دا لوٹو نہ دی دا قرامجیدونه دی قرامجید دا چشمی دی قائد اعظم نه را چشمی زړی وړی نه دی دا چشمی دی دا غمو خو دا چشمی دی او دا ټول دا چشمی وغیرہ دی ها او دا دا بس نو څه مخاله دا دغه دی تحفه شان دی ته ذکر دا گیفتونه چی ها بس دا بگی دا شروع نی دا ما خط لگر والی گا نا یا تخکاری اچھا آگئی قید اعظم کور کی دا شوفی سپارے خودو رونق دا بارا او دا ای بل گاڑے دے دا چی کم دے دا 1938 ماڈل دے گوزن تنور قبرون دی لیاقت علی خان بیگم کنا بیگم لیاقت علی خان او دا قائد ملت لیاقت علی خان دا لیاقت علی خان قبر دی او دا د خزی لیاقت علی خان بگی دا فاطمہ جینا قبر کم شی دبرا قائد اعظم دے غٹ قبر دے ناوی دا اجازت نہ ملاوی گی نفری دی دا پتہ نہ کی چول اول ما وانم ولی نفری دی اول وی پری خودل کول او واس برا نپری دی سوجا کې د شي ته دی مونږه اوس علم نشته واپس شو نه پارک نه کوم چې جنا مزارو او دا غین واپس شو واس په زومه خیدا نو ګورو یا به کور ته واپس لاړ شو او یا به بل پار ته ګورو خو مونږ نه راکړه مونږ بکو او دا غین واخې دا ان شاء الله بیا خپل ویلاګ جاری ساتو او مونږ ته وګورې ضرورت ته اځم ته وګورې ضرورت ته او نو وګور نو نه نورې وګورې دا خپل او السلام علیکم دا وزن ته د اوبو شارټیج راغله نو خپل لسوا د چینی مې راځي شوې او وخت ختم شي نو موږ اوس د کیګو بار اوختي نو اوس یو به کوټه د ګول دی او خپل چینی را دی شو ډاری کو د لاسونی سره ټیم بېږي او دلته خو بل لګی لګی راړي ځکه بنو بس خو دې کړه نه کم دي شو کو به وسنا الحمدلله راو ته بارتا نو مان داوت کړلې نو نومان نو
نومان دعوت کرده نومان سر بوزو زیم ابو بکر ده او نومان ده زو چه کم جی دست او غیب اپنی مداغ سر نیشنل سٹیڈیم ده کم چی پاکستان کنیڈیان نمیگی او داغ سٹیڈیم ده او الحمدللہ اور سیدو بائٹس فور لائف اٹل تا او خوراک پکو او ویمشی ویمیو او داغین آباد ویستا سر باقی دبشق لگو ما او خوراک پو کوچ خوراک راشی آدو بس ہم گا اڈر راور سیدو بسم اللہ کا بچے نومان وگے شوئے دے نو اگے کار نہ کئی اوئے ماشاءاللہ اوز دا سکما چپوت لے ادینم دے چپوت جزاکم اللہ چپوت لے اچھا بسم اللہ الرحمن الرحیم اوز ٹیسٹ کوما او یار مزیدار مزیدار ماشاءاللہ لوخ و خالق کو زبردست ہو ٹیسٹ دے کولی وا اوز دمن کم چے پاکستانی بوتل لے پاکولا او دلا ختمو مالا اجازه ترا کي دبل ملا کوري ختمو چينه نه ني سبسکرايب کړه نا سبسکرايب کي لائک کي منشن دي نه کي او دبل ملا کوري اجازه ترا کي الله بامان قلت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا